لکه یو دوه خبرې به ځایم چې وکړو ولې چې دا مشاعرې به بیا بیا کېږي. یو خو سټیج سیکرټري صاحب وویل چې مشران شاته یې بیا دا خلک ورته تم کېږي. دا زاړه رواجات وو. وړاندې به شاعران دورې ډېر نه وو، شاعران به کم وو، بیا به که دا بوډاګان شاته کړه مشاعره به دورې اوږدېده نه. اوس سوچ کوه چې بوډاګان یې مشران یې دا شاته کې نور ما خیال ده چې دې مشاعرې ته دا پنځه شپږ بوډاګان شاعران راغلي دي، نور آینده دپاره کیدای شي بیا لاړ نه شي. ولې چې دا رواجات موږ برقرار وساتو چې دا به اخر ته وي، نور هغه بیا دې ته سوچ کوي چې لاړ سم که نه سم لاړ. غزل ده چې حالاتو ته چې ګورم خپلولی دې هم نشم، حالاتو ته چې ګورم خپلولی دې هم نشم، خو داسې په اسانه پرېږدولی دې هم نشم. حالاتو ته چې ګورم خپلولی دې هم نشم، خو داسې په اسانه پرېږدولی دې هم نشم. حیران یم د الفت په کم پړاو راته ولاړې، حیران یم د الفت په کم پړاو راته ولاړې، ستایلی دې هم نشم او غندلی دې هم نشم. حیران یم د الفت په کم پړاو راته ولاړې، ستایلی دې هم نشم او غندلی دې هم نشم. ارماني صاحب دا شعر ده چې سوچ کړه چې دا به ته له څنګه خلکو سره ناست دی، سوچ کړه چې دا به ته له څنګه خلکو سره ناست دی، لیدلی دې هم شمه او لیدلی دې هم نشم. سوچ کړه چې دا به ته له څنګه خلکو سره ناست دی، لیدلی دې هم شمه او لیدلی دې هم نشم. حیا او د پښتو په بند کې داسې سره بند یو، حیا او د پښتو په بند کې داسې سره بند یو، بللی مې هم نشې را بللی دې هم نشم. فاروق جانا ستا مینه خو شوه ماته د کشمیر مسله جوړه، ګټلی دې هم نشم او بیللی دې هم نشم. ستا مینه خو شوه ماته د کشمیر مسله جوړه، ګټلی دې هم نشم او بیللی دې هم نشم. دا بل شعر ده چې تا ځان زما د پاره په سرو وینو کې لت پت که، تا ځان زما د پاره په سرو وینو کې لت پت که، د وخت جبر ته وګوره ستایلی دې هم نشم. دا بل شعر ده چې زه وایم چې په غم دې په جامونو اوښکې توی کم، زه وایم چې په غم دې په جامونو اوښکې توی کم، جانانه خو غم دا دی چې ژړلی دې هم نشم. زه وایم چې په غم دې په جامونو اوښکې توی کم، جانانه خو غم دا دی چې ژړلی دې هم نشم. آخري شعر ده چې د تا له مستانه مینې خبر یم خو څه وکړم، د تا له مستانه مینې خبر یم خو څه وکړم، پالل مې د زړه غواړي خو پاللی دې هم نشم. وسلام.